سلامونه او نیکې هیلې ومنئ ټولو درنو قدرمنو ګډونوالو ته د زړه له کومې سلامونه وایم خاصه توګه ناظوریار صاحب ته د پتمن صاحب ډېره مننه هسې خو شاعر نه یم تر اوسه څه مشاعره کې ګډون کړی دی خو ناڅاپه غږ را باندې وکړئ یو غزل مې لیکلې ده له فکري اختلاف لرونکو ملګرو څخه بخښنه دې وي چې وایي دا جبر پاسون غواړي پاسون ته آماده اوسئ دا جبر پاسون غواړي پاسون ته آماده اوسئ تور ښامار په تیښته دی بدلون ته آماده اوسئ تور ډبره زړونه یې د اوښکو اثر نه مني تور ډبره زړونه یې د اوښکو اثر نه مني اوس ورته جنون ښیو جنون ته آماده اوسئ او نه منو دستور چې مرګ روا د پښتنو ګڼي نه منو دستور چې مرګ روا د پښتنو ګڼي نوي سرنوشت نوي قانون ته آماده اوسئ او دوی لا اوس د نورو ارمانونو ښخول غواړي دوی لا اوس د نورو ارمانونو ښخول غواړي وار چې مو خطا نشي غبرګون ته آماده اوسئ سور او تور یو سوي ما او تا وای دوی لا اوس د نورو ارمانونو ښخول غواړي دوی لا اوس د نورو ارمانونو ښخول غواړي وار چې مو خطا نشي غبرګون ته آماده اوسئ سور او تور یو سوي ما او تا ودې ته نه پرېږدي سور او تور یو سوي ما او تا ودې ته نه پرېږدي ویر وي که شادي وي خو ګډون ته آماده اوسئ او یو راته شهید ده او بل غازي کړي دا یې لوبه ده یو راته شهید او بل غازي کړي دا یې لوبه ده تیر تر دې جنت یو خپل ژوندون ته آماده اوسئ دا ځلې وایي یو راته شهید او بل غازي کړي دا یې لوبه ده یو راته شهید او بل غازي کړي دا یې لوبه ده تیر تر دې جنت یو خپل ژوندون ته آماده اوسئ او دا ځلې عجب راته عجبه زیری راکړلو دا ځلې عجب راته عجبه زیری راکړلو پت به د پښتون وي نر پښتون ته آماده اوسئ